إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. إبليس أولاً ناشناليست أو أولاً قوم پرست هغه چې إبليس هغه ویلي چې آدم علیه السلام سره که ډېر علم دی که ډېر هر شی دی ورته ورکړه او دا ټولو ملایکو دی ورته سجده م وکړه خو زه خو نه کوم او ولې نه کې د نه کولو وجه یې ورته دا ونه ښودله چې ما سره علم ډېر دی یا ما ذکر ډېر کړی دی یا زه عابد ډېر یم یا زه غوره ډېر یم دی ورته نه ویلي وایي زه د اور نه یم دی د خټې نه جنس طرف ته لاړ قومیت طرف ته لاړ نو دا اولنی قوم پرست شو شیطان او څوک چې قوم پرست دي هغه د شیطان په لاره باندې روان نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی من دعا الی عصبیه لیس منا څوک چې قوم پرستی طرف ته دعوت ورکوي هغه زموږ امت نه دی من دعا الی عصبیه فهو من جسا جهنم څوک چې قوم پرستی طرف ته دعوت ورکوي هغه به د هغه جماعتونو او د هغه ډلو نه وي چې الله به جهنم کې ورځي بل حدیث کې راغلی چې څوک د عصبیت او د قوم پرستی په جنگ کې مړ شو د جاهلیت په مرګ باندې مردار شو ومن احسن قولا ممن دعا الى الله وعمل صالحا وقال انني من المسلمين دا غسړینا بخسته خبره ده چای چې خلق الله ترا بلی او خسته عمل کوي نیک عمل کوي الله ته خلق را بلی نیک عمل کوي او وای چې زه مسلمانانو نه مسلمان یم اسلام باندې فخر کوي قوم باندې فخر نه کوي اسلام دعوت ټول انسانیت ته ده ټول انسانیت په خیر باندې جمع کول ټول انسانیت په نیکی باندې جمع کول او ټول انسانیت ته فایده رسول او ټول انسانیت ته خیر جذبه په زړه کې ساتل خپل قوم سره مینه او خپل قوم سره محبت دا ناروا نه دی خپل قوم سره تعاون ناروا نه دی بلکې په ناحق باندې د خپل قوم مدد کول خپل قوم د نورو قومونو نه ښه ګڼل او نورو قومونو ته په سپکه سترګه باندې کتل او په ناحق باندې د خپل قوم مدد کول ناحقه کې خپل قوم مدد کول دغه نشنلزم او د خپل قوم دومره تفوق او لوی بیانول چې نور خلق ذلیل کی نور خلق ذلیل کی او د قومیت چغه وهی د قومیت په بنیاد باندې خلق جوړ کی تنظیمونه جوړ کی جماعتونه جوړ کی ډلې جوړې کی او نور قومونه دې ته وپاره چې هغه هم جوړې کی د جګړې او د فساد یو مخه کولو کی دغه ته نشنلزم وای او دې ته قوم پرستی وای اسی فطری محبت ارچا خپل قوم سره فطری محبت او طبعی محبت خپل قوم سره نیکی کول خیګنه کول مدد کول هغه ته خیر رسول او په حق کارونو کې هغه مدد کول دا نشنلزم نه دی په ناحق کې مدد کول او د خپل قوم په زړه کې د بل قوم نفرت اچول د خپل قوم په زړه کې د بل قوم سپکاوی اچول نه ناروا دی ځکه چې دا خبره بیا په ځای نه درېږي که تا دا پښتانه ډېر اوچت کړه بیا به دورانی وایي چې مونږ ښه یو غلجي به وایي چې مونږ ښه یو بیا به ممن وایي چې مونږ ښه یو شینواري به وایي چې مونږ ښه یو بیا په ممندو کې بیل قومونه دي عیساخیل به وایي چې مونږ ښه یو او برانخیل به وایي چې مونږ ښه یو بیا په برانخیلو کې نور قومونه دي هغه به وایي چې مونږ ښه یو هغه به وایي چې مونږ ښه یو خبره بیا دې ته راځي چې بس زه ښه یم نور هیڅوک نشته چوپېره انسانیت کې تقسیم شروع شو بیا خبره انا ته راځي زه انا او انا چا ویلي دي دغه سړي دا شیطان خبره بیرته هغه شیطان ته راځي نو انانیت بې نه پیدا کېږي دا د مسلې حل نه دی دا د مشکل حل نه دی قومیت او قوم پرستی او نشنلزم د مسایلو او د مشکلاتو حل نه دی بلکې د یو سلسله مشکلاتو د ایجاد مور ده مشکلات پیدا کوي جګړې پیدا کوي مشکلات پیدا کوي قومونو په منځ کې بغض پیدا کوي نفرتونه پیدا کوي او داسې جګړې پیدا کوي چې هغه جګړې بیا نه حل اره جګړه حلېږي خو د قومونو د جنگ جګړه بیا نه حلېږي نو دې وجه باندې اسلام داسې منې کړی دی او په دې باندې پابندي لګولې ده.